پاتمی ځان ته د سکول ملګری کور ته راغوښتی و، خو کور خالی و. کور خالی و، پاتمی دا فکر وکړلو چې راشه ځان ته به زده کې یو ملګری راولم او هغه سره به د زندګۍ او د ځوانۍ جوش پپی وباسم. خو عزتمن پاتمی ته دا خبر علم نشته چې مور به مې اوس واپس راځي. خو عزتمن کله چې پاتمی د پرخادي ته ټلیفون کړی چې راشه کور خالی دی، زمونږ په کور کې څوک نشته دی. چې پرحات خو په خوشحالۍ باندې روان شوی دی، وایي چې زه به مې پاتمی یار سره میلاو شم. د پاسه پی بیا د پاتمی مور راغلې ده چې کتلې دي، نو لور یې پرحادي سره ناستې ده او ګپ شپ لګوي. نو سمدستي مور یې ډانګ ته لاس کړی دی، راولې هغه پرحات خلک وخلی دی، ټکولی دی، سترګې سره پی پرسولی دی. د هغې نه بعد بیا خپله لور رانیولې ده، وخلې ده، ټکولې ده، او په وخلو وخلو باندې یې ښه تکه شنه راخېجولې ده. چې کله یې مور ستړې شوې، نو د پاسه پی بل مشر اور راغلی دی، بیا هغې هم وخلې ده، ټکولې ده. چې خور مشر وویل چې خپله خور واخله، نو بیا واپس پرخادي پسې راتاو شو او په خپو خپو باندې یې وخلو، چې یعنې دا د بل چا کور ته بیا په دغه خپو باندې لاړ نه شي. عزتمن، زمونږ د دې ویډیو مقصد دا ده چې هېڅکله د چا عزت ته سپک مه ګورم. نو څوک به درته سپک نه ګوري، چې هر کله چې د چا عزت ته دې سپک وکتل، همیشه دپاره به په دنیا کې سپک ګرځي. مینه وال، زمونږ د سره نننۍ معلومات د دې پورې، د نوي معلومات لپاره ته سره زمونږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې وسه د ټالې نشان وخت، هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.